دا جی منګه بیا په مصیبت کې شریک کنه اخته اخته یو او دا ټریفیک تاسو لیدئ شي دا د نیوی کلی نواله او د کانجو د چوک پورې به دا چلی جی تقریبا زموږ نیمه ګنټه کابو کیږي او موږ لیلا دغه ته راونه رسېدو اسلام ته لانی ورسېدو جی او زما خیال چې دا سیټ به لګولو که دېره شکو وله موږ د لر را پرېښو دن کوټې نه دا سیټ به لګولو جو ډیر غټ مصیبت ته دا ګاډي ولاړ دي ډیر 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 رنگ رنگ لاس باندې راځو نه کې ګیر رنگ نه خو کچا کې راځو کنه رنگ نه خو کچا کې راځو نه کې ګینه نو کې ګینه نو هله کوم مرمورې خو کا مرمورې دی خو ده شاته کا ته دا خور نه شو یا مرمورې دی نه ولې دی دا یو لاین لګیدل دی ویډیو روانه ده او یاره بس حکومت وخت دا درخواست چې مهرباني وکړي د دې مصیبت نه مو خلاص کړي د خدای لپاره د الله لپاره څه سلوشن خو بوی دی کنه سلوشن د حکومت سره خو د هر شي سلوشن دی لکه دا بایپاس زموږ لپاره چې دی کنه هغه ام پی ایس چې دی امین صاحب او کسوکو دا ډېر غټ مصیبت زموږ لپاره دا چې دی کنه دا بایپاس جوړ شو زلالت دی زلالت جی زلالت دی د دې دراسه چې کنه زمونږ ټول ټریفیک نظام درهم برهم شو درهم برهم شو او زمونږ پی ټی ای ګومر نوم په دې باندې چې کنه ټس سم نه اوره او لکه په ګنټو ګنټو مت چې کنه نیو کې نه والا د کانجو چوک پر په دې باندې اوره لکه یو دوه درې فولونه په سین باندې واچو ایو په دې کابل کې یو پول واچو وی دغه غه درې کم دغه چې دی چې دا ټریفیک تقسیم شي یو په نګولې کې یو پول ور واچو وی په دې ټانګ باندې مې به دا مسله زم سهار شي لګړې را کنه او بالکل نه ډېر بار شي جی حل به شي تقریبا ټریفیک په خور شي کنه ټریفیک په خور شي مطلب کې څوک هغه طرف ته ځي جو ډایري چې نه کنه په هغه طرف ځي پته نشي یاره ګورنمنت په دا کار کې لګي کنه تاسو مو سوي جدي پروجیکټس دغه شوی دي د دې شوی دي د لپاره پیسې مو ته په دې بجټ کې پیسې هم په بجټ کې وته لیدا بیا به هم کار نه کیږي نو یاره دا خو زیاتې ده زیاتې ده په کار چې په دې باندې سغوا شروع شي کنه او دی عوام تاسو مشران کړی ای او زمون میډیا وارم په دې کې بالکل خاموش تر کنه میډیا خو په بل ورو دي سوات نیوز وال دغه راغسته وو ها او جو ها خو لکه زور نشته نور میډیا نه نشته ونه واست کنه لکه غټ میډیا انټرنیشنل میډیا شي جیو شو یا آت شو یا مشرق شو کنه ایروای شو ایروای شو سما شو دی ناراضی چې دا غټ میډیا دا شیرا وری کنه دا زلالت زمونږ دی کنه دا ګورم موږ مانځ ته موږ ورسو کنه نو مانځ ته موږ ورسو دی مانځ ته کم ځای رسې دی اوس په دې ځای باندې زلیله بس زلیله بروانی بس په خدای غنو الله دې عمر شي الله دې زمونږ مل شي نو الله دې زمونږ مل شي د ګاړو به بنیادو بسی د ګاړو لار شي د تیل به بنیادو بسی ا تیل تیلم مخ وړټ پانه خدي کنه نه تیلم خدي کنه 117 118 روپے باندې تیل دین سبا چلے گیا او حال ته لاندې په 112 دی پداکه ا دلته په 117 118 نو پاکستان کې دا دغه دی او ډبل قانون چلی کنه ډبل قانون د امیر د پاره یو غریب د پاره بل نه امیر د پاره یو د غریب د پاره بل دی دا قانون نه دی نو دا قانون دی نه انصاف خوشته نه کنه ا چې لا غکل بیا چې ده کنه انصاف او انصاف کوم دی ا چې لا غکل عدالتونه ځان له بشران دي هر سره چې کنه هر اداره چې ده کنه هغه ځان له بدمعاش دی هر اداره بدمعاش ده اوس او کولای نشي غل څوک نشي کولای دا وای موجه مت سکو سوی چې موجه مت سکو موجه مت سکو ها دا افلاطون یو دغه دی جی ها یو قول دی ها وی قانون مکڑی کا وہ جال ہے جس میں امیر اس کو چیر پاڑ کر نکل جاتے ہیں لیکن ہمیشہ اس میں غریب لوگ پستے ہیں چھوٹے موٹے مکوڑے اس میں پس جاتے ہیں صحیح کہا اس نے اسی افلاطون ګورم ګور ډیر د کار سره وګورې ها دا اوس موږ ولاړ یو را بس په ټریپ کې نو هغه ته ډیر غټ مصیبت ده
کار چې بدی شی باندې ده کنه نیمه غنټه زمنګ د نیمه کلی نه دی پروش ولا کار ته لا پولیسټن ته لا رسیدلی نه پولیسټن ته لا نه ور رسیدلی ته کوم نه ده یاره پکاره مرسید او محمود خان او محمود خان ته پکاره دی چې دا شی وګوري بدی شی باندې چې ده نیمه کور وکی دا څه مصیبت ده دا استاد د خلکو لار ده استاد لار ده دا استاد لار ده او سبا ورځ بیا په دې باندې تاسو زیرا زنه خو ټیک ته تاسو جازونو کې بزیر راځي خو په پروتوکول کې زیر راځي تاسو ته لاري کولاوي کې سبا بیا زینو سبا بیا د پوزیشن استاتو کنه نو خو خبره نه چې د دې غوړ وکي بل ورځ کله حکومت لاړ نه بر بیا هلیکاپټر خو بیا نه کنه نو بیا خو نشته بیا خو احتساب کی بیا به احتسابي نو د احتساب نه ځان وساته او دا شی چې ته نه خوله لپاره د پول نه روخ کی الله تعالی مقدر کړی دا مقدر کړی دا او کو دا کار وکړو چې بیا ګټي ګټي پټستر کی ګټي بیا چې دا بونو نه وښو کنه او کار هو او پټستر کی ګټي بیا کار هو کنه کار پکار دی دواځي د ګبنجابي په روټو کار نه کیږي کنه دا ګبنجابي روټو واځي کار نه کیږي دا هم کول غواړي مین دغه وته برابر کا سره بجې دای شي ټورست نه ټورست ها ټورست په سره ټوریزم په سره شي شهرک برابر شي کنه ها ټورست چې نه هر سره برابرۍ بیا زبا شو سیمٹ پکدار کنا مړه نشته نه حکومت نشته مړه حکومت نشته خالد خان فاونډیشن والے بګه خره دا مولې دي نه دا مولې دي سواد مولې دي کانجو مولې دي ښا دا مخکبه ته مولې مولې راول او هغه پاکه مولې خي دي ښا مولې خي دي مولې ډاکټر صاحب څو نشو دا ویډیو ویډیو ډاټا سه و منټه تقریبا نو شولا و منټه سه ما خیال چې ایوب برج باندې پیدا کې دی ایوب برج مشکل باندې چې لیکن مشکل دي تر تراو ایوب برج تراو هغه تر ته بیا خیا یقین مې ناراضي هغه تر ته خو بیا باندې ایوب برج نه خو بیا باندې بیا باندې چې وکړو پر وخت مصیبت الله یې هم په حل را مو کې دار ورساته سو نه خپل عمل خو نه پک را کړه دې او پو به نشو دا دې تر پک دلاسه پو نه شو په خو ګوي بو نه کړو دا وطن نه بینی پنجابیانو مزه وکړي پنجاب کې دا شی نشته هلته خو بس کول او چې دیږي ارته دا خو پنجاب پاکستان دی نه دا پنجاب پاکستان دی نه موږ الانګ قرباني پښتونور کوي مینا پښتونور کوي هر شی خوش وي او خیال وکړه دا ګیسټ الان دا ټول پنجابیانو راغلي کار کوي ما بس روزګار مخه روزګار نه ورکه پښتون له روزګار دلته هم نه ورکه بخپل منځ باندې په کار کې دلته د کسانو کار کوله کنه بالکل صحیح خبره مو سره موږ موټ سات موټ روي باندې راتلو کنه واو تا خیر په ټول پلازا غانو کې ټول پلازا غانو پنجابي نه چې له ولې ته خو دې انصافانو دې پښتون له روزګار ورکه پښتانه پکې دا کوي ولا کوي دې حق نه ده دا تاسو قوم نه ده ډاکټر صاحب او جی بخانه ورکه کسان نه بس کوم څه غلطي ویلي غلطي خبره پکې شوې نه غي بخانه وړو او دا خپل ویډیو به مونږ ختم کوو دې دې به ختم کوو دا الله پام دا روډ لا کورا شان نشو دا الله پام بیا ور ختم نو زين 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 وعليكم السلام السلام علیکم